شو نيو يا وان دادا كم بنالتي دادا بس سلسي خبط اردوكي دي دي سلام انت كوردي لانجويج انت لانجويج انت لانجويج انا لانجويج ريتا وات عربي يو سي وان عربي وان فرنش كوناتو سبانس كيف وان حالك؟ بامس هيلب يو مان انا بخير وانت كيف حالك صديقي؟ انت نورمالك مي بچي افغانك زيت قهرمانك شيطان نپامانك تا مټيزي پسې درس در روانك لم افهم مي عربي في افغانستان عربي ريتا اي ويل اجين اد يو ويت اي ريتا انت ابي بي سنجل ابي بي سنجل سنجل انا يس اخو انت اخو بودي انت عمر اي وونت بوي فريند عمر تشوي عمر ولي سي يو ار اولد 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 يو ار يونغ نوت مي اولد سوري اي يا لڑکیو Yes, you are in your 30s. You are not old. Sorry. Umar ko. Age. Age. Tumhara age. Your age what is. What is your age? 32. 32. No, 22. Lagdi dana tere muh pe 22, 30, 30 plus thing nazar aati hai. Allah peace mein ja. Bishna purta da aur da jina ke 22, 22 humanga karu. Anta 55. Hey, 55. No, 77. Yeah, 75. Bro. Walla, 55. Anta, budai to chere, eh? Budai to chere? Budai to old, old, young, old. Old, old. And me young, anta old. Usko bolo, usko mere, usko yahan se messages nahi nazar aa rahe. Main kya bolun? Me Allah Hafiz, me go. Rita, listen. Like in a mean yo, you listen. Warzi, warzi, warzi. Abdullah, Abdullah. Warzi, warzi. کاکی غولنه ختی دی چې شي دی بهږي ګسکالي جوړ کړی دی چې جوړ کړی وری دا ملکه ز سرچ کم دلته په ملکه کې او کې اچ ای دا ټکی را دین راځي او اے لټرلی دا سړی لوري د تلخت د سلورو کې اړام د کنه بلار پټیز د خپا کې دمه بخير زخمي على لك ثانيه ولو تحت ده انا غلب تشي مي تشي اور غلي ما جي تسوق بيني بس فوق زي دارتيني تاسوي بس فوق زي دارشي مكمل يا سبوغ تيش تبي ظلم ده يار ظلم ده يار لمتياز زيتا اه نا وما بخير ده درت كيجي ولي او شيز رو چت کچ گیم کو کنا جان سقي سيدي اے ولی یو جنیر تا خیم مرگا دیر اخ کولی دا کنا رو چطو میں دیر اخ شئی دی یار مرگا خواہ ستاز دو پامین نو مالا نو تا پلی تا چرتا لیا کتر بیدا پیجی نی ولی اللہ زخمی آورم اے من جن یو شی ولی روخ جو یو خوک شن شی نسی مینی ولی دا سبی یہ کہا سالیمات سبی اے کیوٹ پیشو رو ولی کیوٹ پیشو کیوٹ پیشو را ولا ما را ولا کیوٹ پیشو لا سوگری اے دغرا ولا اے سایمان ولا سایمان نا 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 اگے دومرا خراب نہیں سر نے لگی دومرا کچرے سر نے لگی لگا دا سے ولا را ولا ها واو دومرا کچرے سر نے لگی دا سا وینا سوگ دا سا وینا سوگ تجھے دیکھا تو جانا پڑا لری کو لری کا لری کا لگ پڑی جو بالاوان ہمیں پنجا گپ لگا ولے یار سب برا شین ہوئی قسم نے وہ زمان اندر شن تا سی ہوئی لری کو لری
لاريك او لاريك لاريك او لاريك لاريك او لاريك دوستان ودرك انجريزاني راجيكم سيدة بسم الله الرحمن الرحيم دوجي نكوني وركي حمزة ده تشانو من ده هيا لايف ندى دوستانو هيا لايف ندى صبر قد جيني راجيكم سيدة هيا لايف ندى كان ده تاخد ظالم زامنو مرمر ما سره نه دایټ ودرې کې ځینې راجوګم ته صبر کوي لګ تاسو ما خو لګ ور پرې دا وای نه دا نس کو نه ټاور جنې ونه غواړم خوښته والله کا سر خو من تاسو غولې د ختم کړې مو دا وادر نه څوک تل شیطانات یې ورته کړې چې ولې اولاد نه غواړي انا واقعت سر کوثر دا خوله نه تو جه چاہا د نسل وی دا د کنز تاسو ته چې ما ته جنې معلوم دي زیرا جی ګوم د تسر Yes, yes, was beautiful. Didn't I share your name? How are you? I am good. Yeah, boy. Yeah. Hey, why? Fetish. Anta badan shumi. Hmm? Problem here, here. No problem, my friend, no problem. My life, man, والله. Yes, yes, I'll be beautiful. Ask it. والله همكو شرم. لا تسوي لي فيها انت بريء. القم. دقيقة، فين اللي هذا؟ Yes, beautiful. Ah, wow, wow, beautiful. Nagasi, pat kada se. Johar. Wallah, baby. Yes. Johar. Ala ras. Ala ras. Johar, big respect. Wallah, anta beautiful. Thank you. ستاسو د لاسه به زه لیونی شم جايز دبل حلو عاد دبل يا رب الدبل يجي تربل هذا تربل حتى مو دبل جوهر ثانك يو باي تربل 37 ورده من 37 شخص يا جماعه ورده اوكي ادرس جوهر انت وي ادرس يا وان سيلبي بليز نو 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 ادرس نو ادرس جايز ورد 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 بسرعه بسرعه إذنك معك ولا أنهار. Thank you. والله thank you. Guys ورد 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 roses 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 ورد قابلان شرطة دي. Guys roses. هذا تريبل. والله حبكي. Guys. لا تخلوا نتركهم. حرام أنا. زما فلار بدل تكان ترول شي. Why why no send roses why why no send roses why. واي واي اخو تريبل لاف يو دوستانو مننه لاف يو لاف يو دوستانو مننه ليلى ليلى ترجمه سيدا لاف يو برو مننه لايف ووز عادي بدون دبل بدون دبل عادي بدون دبل عادي ته تکړه خو نه ډیر اچي پچي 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 ګایز کپس نا جوهر لاب یو دوستانو من بیگ لاب بیگ ریسپیک یار تاپ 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 روڑی روڑ جتے چھو گئی
ما هي شيء من اللي خوري أيك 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 Thank you. من فرطن ولا تنك ربي يسعدك والله. كفو والله كفو والله كفو أخي والله أعرفك يا أخي يا أخي والله أعرفك والله أعرفك كفو والله thank you. Thank you one person لا ربي يسعدك والله شكرا. Everyone please follow one person okay. Everyone please follow one person. كلكم ضيفوا one person يا جماعة. أنا في جوڑا نہ دیا چولی خلق میں حلق سپورٹ کریں جوہر انتا بیوٹی پن کا مفروض اکثر بس انا شفت انا منی طماع شفت منی طماع اللہ حیق اللہ حیق اللہ حیق اللہ تستاہل کل طیب اللہ ون پرسن اللہ تینک وحنا تب سیکس باب يا ماي فريند واي يو ساد وي والله انت بيوتيفول ادريس او انت لي بطا دي شو فو بروبلم يس شو بروبلم ني شو بروبلم ايفريون بليز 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 فولو وان بيرسون فولو وان بيرسون كنا نضيف يا جماعه وان بيرسون ثانك يو كفو والله كفو هاي والله جبا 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 يا يا ماي فريند يو وانت تو بلاي سكند ماتش اور يو وانت تو جو الو الو انت مي كنترول نو يو وانت تو بلاي سكند ماتش حفصه اي ثينك يو حفصه نو مي جو يس يو جو باي يو جو اوكي باي يس باي باي تيك توك ودي سي وجه ترقي کړي دا قران می دیزو کوم چې یا می لوټا کې ځان مړګړی یا می ګلاس کې ځان مړګړی نه زه براو وړم سړی مړنه کې سي ګلاس هم جوړ کړی دی خوب په کې نشو سکنه معنا می دا د ټیک ټاک کې می جنګ ډیر ونی دی له په دری حل می و مون نه لیدل کلیوالانو ګلاس می جوړ کړی خوب په کې ما وسه پورې ونس کړی یعنی معنا می دا چې جنګ می ډیر دوکرا دوک کړل په ریل کې می و مون نه لیدل دا څه معنا لري قران نیم نیم ملي کې مختمه وګړه خاورې رانه دوړي دي چې جامو کې د شین جوړو کو پیدا قران د ټک ولاځو ها د سړک کا خزا په قران ټول عمر کې بد اورز ویني رو د ما ته خلګې دعا غاني او کې قسم نه کړې اولي مور سب مور مور شي ګورې تا نه تا مون کې شکړې مون کې شکړې مون مور ته دعا غاني او ته به هیڅ زړه نه لري مانه مانه ټول لا ته کوي دغه غني قسم نه ولګه مال بجینا کوي خو نه راکې زبې هندوی ما آیا وې د نسړي لور ته ملي راشه وا دې دغه من ناراضي لاوی دوستانو بیگ لا بیگ ریسپیک یار ما د دواګانې کې زړې چا لګ خپل زړې یا ته وي خلک بس وا دې دواګانې تاسو ته خان دی یو دا شبلک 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 ډیر کونی تصویر لګولې ته بل بل لا ولګه وسه